اوریدونکو بیٹک ٹی وی د مختلف انټرویو سلسله شروع کړی دا پدې کې مونږه شاعرانو ادیبانو د ایجوکیشن ادارو مختلف پرنسپلانو د کالج سټوډنټانو او ډاکټرانو له دعوت ورکو نن چې مونږ سره کوم ډیر معزز ملمه دی هغه د ریسکیو 1122 ډیسټریک ایمرجنسی افیسر دی رپی الله مروت صاحب. رپی الله مروت صاحب سره نن مونږه د ریسکیو 1122 د سوابای ضلع باره کې خبرې اترې کوو چې دی په دې لړ کې څومره کامیابی ترلاسه کړي دي دی په دې حق لمانې څه کوي نو نن به مونږ هغې سره په دې لړ کې انټرویو کوو. رپی الله مروت صاحب لږ به راته د سوابای د ریسکیو 1122 باره کې ووایي چې ستاسو سوابای کې څومره امپلایز دي او دی څه څه کارونه جي کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ سر چې تاسو راغلی او مونږ ته مو موقع راکړه چې مونږه پبلک ته خپل آواز ورسو او هغې ته د سوابی ریسکیو 1122 چې کوم حکومت خیبر پختونخوا یو میگا پروجیکٹ دی او ټول صوبہ کې دې ټیم باندې موجود دی میگزیمم اضلاع کې. جی جی. نو دا هغې آواز یو ورسیږي. ہاں جی. نو سوابی کې سر زمونږه دې ټیم باندې ورکینګ درې سټیشن دی. ہاں جی. دا سوابی کې چکم سروس دا دسمبر 2019 کې دا دلته سٹارٹ شوی. ہاں جی. نو شروعات دا شاہ منصور سٹیشن دی دلته یو 1111 سٹیشن مونږ ورته وایو. ہاں جی. هغې نه بعد یو سٹیشن زمونږه 1122 سٹیشن ورته وایي هغه ته تحصیل رزړ کې دی. ہاں جی. رزړو کې چکم ځای کې دی په بالکل شوی اډې باندې دا هغې مطلب بلډینګ دی خپل. ہاں جی. او هغې نه بعد دریم زمونږ سٹیشن چې دی هغه په ټوپۍ کې دی او ټوپۍ تحصیل چکم بلډینګ دی. ہاں جی. په هغې کې دی هغه هم انډر کنسٹرکشن دی پورا شوی دی. ہاں جی. بس فائنل ورک پکې سٹارټ دی ان شاء الله ډېر زر به زمونږ سٹیشن هلته شفټ شي. فی الحال یو بلډینګ مونږ ته ضلع ایڈمنسٹریشن را کړی دی په هغې کې زمونږ سروس شروع دی. ہاں جی. درې سٹیشن زمونږ ایکټیو دی او فورتھ سٹیشن چې دی چھوٹا لاہور تحصیل بلډینګ چکم دی په هغې کې مونږ سلرم سٹیشن انډر کنسٹرکشن دی یو 3 مانس وشول چې سٹارټ شوی دی کنسٹرکشن شروع شوی دی. ہوپ فلی چې په دې کال آخری پورې به ان شاء الله هغه هم کمپلیټ شي. زبردست. زمونږ ټوټل چې کوم امپلایز دی هغه 250 پورې تقریبا زمونږ امپلایز دي چې مختلف علاقو کې هغه خدمات ورکوي. د دې دریو علاقو نه علاوه زمونږ مختلف هسپتالونو کې لکه څنګه چوټا لاهور شو تور ډیر شو دینه علاوه زمونږ جنډ علاقہ شو نور د ڈی ایچ کیو هسپتال شو پای کې زمونږ ایمبولنس سروسز هم شته چې هغه مریض یو هسپتال نه بل هسپتال ته په ټایم باندې رسېږي. ډاکټران صاحبان چې هغه مریض ریفر کی نو غیر سی نو دا ام زمونگا منی پوائنٹ سی نو دا ام سوابی کی ټول سوابی کی تقریبا دا سکیٹر دی. رپی الله مروت صاحب تاسو خو ډیر زبردست اچیومنٹ ډیر ښه کارونه کوي خو تاسو به کیټګرائز کوي چې تاسو په څومره فیلډونو کې ستاسو لکه خلکو لا سروس ورکوي ستاسو کم کم سروسز دي زیاده سوابی ضلع خلکو له تاسو ورکوي. شکریہ جی. زمونږ جی سروسز مختلف نوعیت دي مختلف کیټیګریز دي. ہاں جی. او دا ډیره ښه خبر ده چې تاسو ماته دا موقع راکړه چې زه دا هغې تاسو ته لږ تفصیل درکم. ہاں جی. نو زمونږ اولنۍ چې کوم دی هغه دی پیشنٹ ایمبولینس سروسز. ہاں جی. ہاں جی. پاره کې لکه تاسو پیشنٹ بوزئ. ایگزیکٹلی. چې تاسو تاسو کالو کې پیشنٹ بوزئ. ایگزیکٹلی. لکه فار ایگزامپل څوک پر روډ روان دی ایکسیډنٹ شو خدا نه خواسته یا چا طبیعت خراب شو په دفتر کې یا سکول کې یا کور کې یا مطلب درې چې څوک زنانه ده هغه بیمار ده پرېګننسی ده نو دین علاوه هر قسم چې هغه د انسان ریلیټډ څه قسم بیماری وي هغه مونږه ځان رسو هغه چې زمونږ خپل هر ایریا کې ریسپانس ټایم دی. فار ایگزامپل څوک ماته شاه منصور کې کالو کی نو مونږ ورته په 3 نه 5 منټ کې رسې دی شو. بیا چې څوک فار ایگزامپل په هغه کې کالو کی ټوپۍ کې کالو کی څوک گدون کې کالو کی نو مونږ دغه ټایم دی ریسپانس ټایم دی څوک فار ایگزامپل کرنل شیرخان کې مونږ ته کالو سره خو بجی په دې ایمبولانس کې با ایمرجنسی ایډ سیزن هم پراتی کوي. ایگزیکټلی. زمونږ کرنل شیرخان کې یو سیټلایټ سټیشن دی هغه باندې مونږ موټر وی کې ریسپانس کوو. نو الته موټر ویز باندې کتا ته چیرته روډ ټریفک ایکسیډنٹ شي گاڑی دلا سمسله جوړه کی نو مونږه بالکل دا کومزی کې چې ټول پلازا دا دا سواد ټول پلازا اغه سره مونږه 500 میټر کې یو سیټلایټ سټیشن دی هغه یو ایس ایډ
یونائیٹڈ سٹیٹس ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ چکم دی داغی پتاون سرا مونگا التم ڈپلائمنٹ تل تیو ایمبولینس ہم وی او اینی ٹائم سلور الکان ملتان ڈیوٹی نو مونگا ایمبولینس سروس تے داغی نا علاوہ بیا دوم زمونگا مین چکم سروس تے اغا فائر دے خیجی ہر قسم بلگی جی نی مخورزو کے ما کتو چو دیر ما شمان او لکا آغا ایمرجنسی تا آغا زنانو نرسولی شی در ڈیلیوری پا کیسیس کی نو آغا ستاسو پا دی تاو سر زنانا غالباً چه نرسانی یا ڈاکترانی نو دا دقی بارا کی جی تاو سوائی چه سو تاسو دقی کسو بلکل جی سمر کسو نا صحبائی کی تقریباً ریپورٹ شوی دی یا سمر تاسو دا سی کسیم ایمرجنسی ورکڑی دا چه دا زناناو دا پریگننسی پا دوران کی یا ڈیلیوری دا غی پا ستاسو پا گاڑو کی یہ پڑی رکھا طریقہ شویدہ زمونگ جی فیمیل سٹاف بالکل موجود دے خجی او لیمیٹڈ کوانٹیٹی کے دے زگے چھے کوالٹی وائز کوالٹی وائز دے زمونگا چکم فیمیل ریلیٹڈ ایمرجنسی نو اگے دے پارا اکثر و بیشتر مونگا فیمیل ٹیکنیشین لے گو خجی خجی چسم نہ مونگا سرا پ ڈیوٹی مانے موجود ہی وی خجی نو اغا مونگا پ درجن لحاظ سرا او سب پوری چھ کلن ثوابی اسٹیبلش شوی دا 2019 دسمبر نا جی جی نو مونگا پ درجن و بانے دا شن کیسز ڈیل کڑی دی چاہے کہ فیمیل مونگا ہسپتال نو ترس ولی دی خجی یا پلار کی چونکہ دا سے کیس وی چھ دی کہ ٹائم انسرٹینٹی نو پدی کی مونگا بالکل ریسپانس کڑی دی او دے بالکل فیمیل ٹیکنیشین دی مونگا اگے پدی کی ٹریننگ دی پدی کی اگے ایجوکیشن ہم پدی کی دی او اگر ریسپانس ہم کی دے ار بیسیکلی ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز خجی نو اگا مطلب ڈاکٹر صاحب تا مونگا یا زنانہ ورسو او در سیدونه مخ کی تاسو غداغی او کاغی طبیعت خراب شي پلار کی نو مونږه سره برت کیټ وی او کوشش کوو چې سیف ډیلیوری شي او هسپتال ته ورسو ډاکټر صاحب ته حواله دا کوجی تاسو دو شو به شو یو تاسو دغه شو ایمبولانس شو بل تاسو په ایمرجنسی هیلث کیر شو یا ډیلیوری کی نور د دین علاوه وجی تاسو پرمننت چکم خیر شبی دی نور ستاسو پا ذہن کی کمی کمی دی چی تاسو خلق اللہ سرویسز ورکوی مونگا جی فائر ایمرجنسیز ڈیل کو خجی اور چولگی کا ہر قسم اور وی لکا کیمیکل او دو بل خجی دا جی اور مختلف قسمون دی سدا کیمیکلز نہ لگی سدا سالیڈ چکم سیزو نہیں لکا سنچ فیکٹرو کی کیمیکل خدا غجی تک اگزیکٹلی اگزیکٹلی نو پا غی کی مونگا اینی ٹائپ آف فائر چی وی خجی آغی دی پارا مونگا سرا میٹیریل ہم شتا خجی مونگا سرا ٹرین کا فائر ایکسٹنگوشر تا اس سرا فائر ایکسٹنگوشر شتا مونگا سرا فائر ٹرکس تھی او دین علاوہ واٹر بوزر دی مونگا سرا مکمل ہر قسم حکومت خیبر پختونخوا اور ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر خطیر احمد صاحب دے طرف نا زمونگا ٹول آئٹمز اویلیبل دی اور پدری سر کو سٹیشنوں کی دی شاہ منصور رزڑ اور ٹوپئی کے نو فارسٹ فائر بھی جنگلات و فائر تیر کال لگی دلی و مختلف ایریاز کے آئی کے مونگا اوسم سور زمخ کے اور لگے دلو پنچ پیر ایریا کے لگے دلو باہی کے مونگا رسپانس کرے دی او د دې مطلب دا چې نه سارت سا فایر چې هغه تاسو سره دا غي ریمیډی شته بالکل جی انډستریال فایرز کې مونږه ریسپانس کو غدون کې جی او سو میاشتہ مخکې ډیر غټ اور لګیدلو یو فیکٹری کې او هغه کې مونږه پراپر ریسپانس کړو او هغه یو ډېر خپل میکانیزم دی زمونږه چې فایر ډیر غټه ساته باندې نو مونږه هغه کې ډیسټریکټ چکم ټی ایم ای سره کوم فایر ټینڈرز وی هغه مونږه راغواړو او د نور ډیسټریکټ نو 112 والا غواړو نو هغه کې مونږه دا ڈسٹرکٹ یو کلیکٹیو ایفورٹ ایگزیکٹلی جی چونکہ ڈیزاسٹر دومرا غلط لیول بانی او جی بالکل او چاہیے دے پر او چا تا اس تے آواز ناممکن ہو بالکل جی جی نو اگر ڈیر غٹا فیکٹری ون مونگا کی دین لو جی مونگا سرا بیا واٹر ریسکیو دا چونکہ دا ایریا حکومت دا دلتا دریا سین دم شتا دلتا غٹا واٹر ریسکیو مطلب دا چ سو کو بو تو غرزی گیو تا سو غیر ریسکیو گئی ایگزیکٹلی بالکل جی ما کتلی ودی مخ رزو کے ڈیر واڑو دی خاص طور دا پشکال پر رزو کی ایگزیکٹلی تا سو ڈیر ما شومان چ گم دے اور ریسکیو و ما تا سو رجی دا غیر سر ڈاٹا شتے چ تقریبا سمر ما شومان بتا سو ریسکیو کڑی ڈیٹا خوجی قتل بغواڑی خنگا سر چ کوم اویلیبل لکا کوم زمون نالج کی دین او پشکال کی مطلب یو سیزن کے قطع سوائے کنا نو دے آر ان ڈزنس پدرجنوں کی جی جی بالکل اور آخی کے زمونگا ڈائیورس ٹیم بھی ڈائیورس سپروائزر بھی زمونگا بوٹس لگا غوطمار چی دکا غوپا چی ہوئی غوطخور ارتوائی جی آگا بالکل جی 24/7 اویلیبل بھی آل دو دا آپریشن ہمیشہ پر ڈے لائٹ کی کی گی مطلب دارے چی سمرا واٹر ریسکیو آپریشن جی آگا بطر روشنی کے کاوے دن کے روشنی میں نو مونگا کوشش کہو چی سنگ راس ایمرجنسی ہوشی نا
هغه کې ریسپانس هم کوو د دین علاوه جی زمونږ ایواکویشن هم کړی دی چې کله فلډ راغلی و نو په دا هنډ ایریا کې ډېر خلک چونکې اوبو لیول اچانک راوچت شو اوبه رالی تر بیلې نه دریاب کې هلته نه اوبه زیاتې شوې نو دلته لیول اوچت شو نو بیا مونږه ټیمز لاړل او په میډیا باندې مونږ راغلي وو هغه ویډیوز اوس هم شته دي نو هغه باندې مونږه په سونو خلک په کشتیانو کې مونږ سره بوټس وي انفلیټیبل بوټس هم وي او فایبر ګلاس بوټس هم وي نو مونږه خلک ایواکویټ کړي وو نو نه صرف هغه خلک چې کوم اوبو کې غورځېدلي وي هغه خلک چې اوبو کې کله ټریپ شوي مونږ ورته پښتو کې ایسارېدل وایو کې ګیر شوي یا ایسار شوي نو مونږ هغه هم ایواکویټ کوو او شکر الحمدلله شکر الحمدلله چې کله دا فلډ راغلی و نوخار کې او په ډېر اسماعیل خان کې او په چارسده کې نو په هغې کې که تاسو یادی سوابی چې کومه دا ایریا وه دا تور ډېر نه اپله او جهانګیری سره هغه مونږه او ضلعي چې کوم اډمنسټریشن دا مونږ شپې شپې ټول خلک ایواکویټ کړي وو سیف شلټر ته مو رسولي وو او دې نه علاوه مو بیا مونږ نوخار ته هم سپورټ ورکړی وو هلته مو ټیمز لیږلي وو چونکه ډېره غټه سطح باندې ډیزاسټر وو نو ټول کے پی کے نه هلته ټیمز راغلي وو زمونږ ټیم هم وو یو بلډنګ چې جوړ وغورځېږي پرس کا بلډنګ لکه لازمي زمونږ په دغه کې کچا بلډنګونه دي د هغې دپاره جی تاسو سره داسې اکویپمنټ شته چې په هغې کې پته ولګي لکه اوس جی ترکی کې وه نو ترکی کې سره ډېر لیټسٹ اکویپمنټ وو د سا او مختلف سیزونو وسره وو نه ته پته لګېده چې دا ځای دا شی ریسکي کول په کار تاسو سره جی داسې اکویپمنټ شته چې په بلډنګ کې دن نه د ملبې لاندې یو کس پروتی او تاسو د بچ کولو کوشش وکړي جی بالکل ام دغه زمخ کې راتلم د تاسو سوال نمخ کې ام دغه چې زمونږ بیا دینه بعد یو بل سرویس ته ایته وای ډیزاسټر خا جی خا جی ډیزاسټر وېهیکل دی ډیزاسټر سرویس ته ایته پر مونږ خپل یو ټیم وی ډیزاسټر ایمرجنسی ریسپانس ټیم خا جی ډرټ ریسکیور مخې ته وای هغه کې باقاعده ام دغه ټول هغه دی سیزونه دی مونږ سره چې هغه کې زمونږ دا ٹریپ چکم وکٹمز ہی چرا کم تا سوائی چھے بیلڈنگ کے دلی آو جو راو بیلڈنگ کے دلی دیتا مونگا ٹیکنیکلی جی ٹریپ آو ٹریپ وکٹم آو کسان چھے سوک بیلڈنگ کے دن رگیش بیلڈنگ کے دن نگیش آو لان دیر مال بیل لان دیر ایکزیکٹلی جی نو آخی دے پارا مونگا سرا اخفل اکویپمنٹ هم شته دي چې هغه معلومی آواز معلومی ساؤنڈ فریکوئنسی ایگزیکٹلی هغه معلومی دین علاوه بیا به هغې ته لار څنګه ور جوړوي فار ایگزامپل اوس بلډنګ پرېوتې دی نو هغې کې ډېر غټ غټ بلاکس وي ډېر غټ غټ سریا او کنکریټ او نور وډ وی پکې لکه دلته کچا کورونه می تاسو هم پته ده نو هغه د پاره مونږ سره حکومت خیبر پختونخوا او ډایرکټر جنرل ډاکټر خطیر احمد صاحب په سربراهی کې دلته مونږ سره باقاعده ډیزاسټر وېهیکل وي هغې کې 24/7 زمونږ سټاف موجود وي هغې کې مختلف قسم اکویپمنٹ چاہے کې زمونږ سینسر دي زمونږ دینې علاوه هغې کې ډرلز دي کټر دي پکې او هایډرالیک جیکس دي پکې نو هغه مطلب ډېر ښه زمونږ کار کوي او په هغې باندې مونږ مختلف ایمرجنسیز کې دلته ریسپانسز هم کړي دي نور جی ستاسو د دین علاوه دا خو تاسو نور ستاسو د دین علاوه جی زمونږ هاسپټل ټو هاسپټل ایمرجنسی سرویس دی مینی هاسپټل ویلې شي داسې زمونږ ایمبولینس دي چې هغه فلی اکویپډ دي مطلب درې چاغي کې کارډیک مانیټر هغه کې سکشن هغه کې ډیفیبریلیټر هغه کې دوایانې داسې مطلب موویبل سټریچرز نو ډیر لکه مونږ سره مخکې د ایمبولینسز خالی وي هاسپټلز کې به چې وی تقریبا د کې بدومره اکوپمنټ نو نو دا مونږه فابریکیشن او تاسو بګینی یو انسټالیشن جی بالکل جی نو هغه زمونږ یو ډیر ښه سرویس دی فار ایگزامپل کالو خان کې یو کس په ګولۍ ولګي نو هغه به مردان ته یا بچخان میډیکل کمپلیکس ته او هغه د پر مونږ سره ډریپ نه اویلیبل دی ډاکټر صاحب چې سور ته ولي کیه کی یو ټرین ټیکنیشن وی او مونږه کوشش هم کوو چې فرست ایډ ول تاسو چې هغه د سمره ریکوایرډ تاسو ول ایگزیکټلی یو دا جی زمونږ یو ډیر ښه سرویس دی دین علاوه جی زمونږ یو بل سرویس دی چې مونږه ٹریننگ ایکٹیویٹی کو اوس هم د میډیکل کالج سټوډنټس راغلی وو نو مطلب د ٹریننگ د پاره خو جی صوبه کې د صوبې په لیول سو انسټیټیوشن شته مو خو کته چې تاسو سو صوبې په لیول باندې جی هډ کوارټر کې زمونږ ٹریننگ وینګ سړي او اوس اکیډمي باندې زمونږ بس په پروسس کې دا حکومت خبر پښتونخوا کې د پرډیر غټ اقدامات کړي دي نو ان شاء الله اکیډمي باندې زمونږ جوړ شي نو اب مونږ بیا نو کې یو بیا تاسو مختلف خلکو له ٹریننګونو ورکوي ایگزیکټلی خجی د کالجونو یونیورسټو یا چې کوم اداري
انسټیټیوشن ګورنمنت دی یا نان ګورنمنت دی ځکه چې مونږ غواړو چې سیف انوایرنمنت سوسایټي سیف انوایرنمنت شي یو کس څنګه ته بیسیک لایف سپورټ په موقع باندې ورکې دا ریسکیو دا ډاکټر در رسیدو نه مخکې نو دغه بچ کې دوه زیات چانس دی نو دا سه چاته بلیډینګ دی او تور ته مطلب سر یو بیسیک ټیکنیک اپلای کیو بلیډینګ لګ کنټرول شي چې ریسکیو یا هاسپټل ته چاغه رسی نو هغه لایف زیات بچ کې دوه چانس دی یره جی وړه هم اگر داد جی تاسو لکه دا تاسو کو پس ڈاٹا پس سٹڈی کڑی سمر خلق لکه سمر پرسنٹ تاسو لکا ڈیتھ کی یا پا مختلف سیزنوں کی چې تاسو اگر اسکیو کئی یا ستاسو دے ادارے نہ پس یا ستاسو دے ادارے نہ مخ کی اگے وقت کے ادے وقت کے ستاسو سر ڈیفرنس آ گئی جی مخکنی ڈیٹا خو جی مونږ سره اویلیبل نه ده مې بی اغا چیرته بل لیول باندې بی د مونږ ادارې نه مخکې خو مونږ ادارې چې کله نه راغلي دا نو مونږ جی هر میاشت کې یو ډیټا وباسو هغه کې زمونږ څومره خلک ژوندي او اسپیتال ته راورسول او الله دینو کې څومره په حق ورسېدل یا رسېدلی او حکم رسېدلی هغه کې هو جی زمونږ سو وس نه لکه اوس چیرته فائرنګ شوې دی یا چیرته اوبو کې هغه ورزېدلی دوه ډیټې مې وته لري یا اطلاع لیټ راغلی دا خو باقی جی زمونږ تقریبا ته ویل شي چې په سو کې مطلب مونږ 98 یا 99 خلق مونږ ٹھیک رہ رسو او هغه لکه فار ایگزامپل او سوک زخمی شوی دی نو روڈ سائڈ باندې هغه تاسو روچت کې هغه ته پراپر مونږ کې نو لول لګو ځکه چې دې ته وایي جی گولڈن آورس اولنی گھنٹہ یا دو گھنٹے دار انسان ډیر امپورټنٹ ډیر قیمتي دی ایگزیکٹلی جی نو هغه کې چې مریض ډایرکټ روچت شي او په خې طریقې باندې هسپتال تر ورسی مخکې به جی روچت کو ډارسن یا پک اپ کې ویرا سے واچولو کنه عام خلکو یا سوزوکی کې اوس پراپرلی جی مونږ هغه دې په لاګ رولینګ اپلای کو پراپرلی سټریچر وی اسپاینل کارڈ پراپرلی دا غسیدا پاتې شي سروایکل کولر ولګي کینو لې منو لې اور تاسو کو نو جی ان شاء الله تعالی مطلب د دې چې زمونږه کوشش دای چې مونږ نه یوزل چې یو انسان کې ساوي او جی نو مونږه کوشش کوو چې ډاکټرانو صاحبانو ته اسپیټال ته په سیف طریقې باندې راوړو خو جی د سوابای پر پرنس په خبرو کې ځکه چې تاسو سوابای کې خو ډیر وخت تیر کو تاسو ته زیات سمره کالونه جی تاسو ته تقریبا په میاش کې رسیو کیږي او کم قسم چې کم ایمرجنسیز دي اگر سوابای کی ډیر دی یا کمی مسئلے سوابای کی چا نور زینو کی تاسو خوبه کیٹیگرائز کړی چې په مختلف علاقو کې مختلف قسمه سوابای کی جی کم قسمه مسئلے ډیر دی او سمره کالو نه تاسو تجربه سیو کی سواب اول خوبه جی زنه مسلو خبرو کو دلته جی میډیکل ایمرجنسیز ډیر زیات دي په نمبر 1 باندې میډیکل داری چې فار ایگزامپل چا طبیعت خراب شو چا سا خراب شو چا ته هټ ټیک شو چا مطلب داری چې سبل سره بےوشی پہ رہا بلڈ پریشر ہائی یا ڈاؤن شو شوگر ہائی یا ڈاؤن شو سینہ خراب ادا سائے خراب شوا نو میڈیکل ایمرجنسیز تعداد ڈالتا طویل شی جی جی تقریباً 80 to 85% میڈیکل ایمرجنسیز میڈیکل ایمرجنسی بیا جی تقریباً 10 to 12% روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس بائک بانے ایکسیڈنٹ شو رشکا وا اڑے دلا بل جی پختانو کو یو بل اولی ما ایگزیکٹلی غیوم تھا سر یو بل سر جنگونا ڈیر مشہور دا غدی وی پٹانا ریٹ پیس مین دی ار ایٹ وار کنا دغه بار کی جی تھا سو جی سمرا خلق تقریباً دغه قسم ایمرجنسی تھا سو سمرا بلٹ انجری جی اگے تمونگا وایو فائر آرم انجری بلٹ انجری جی جی نو مطلب درې چې غم تاسو ویلې شي چې مونږه ته په دې 100% کې 5% تقریبا اهم دي 4 to 5% زمونږه بلټ انجریز راځي مطلب لا سویسایډ اٹمپټ وی یا کراس فائرنګ وی یا سبل سو ډومېسټک ریزنز وی چونکی از موږ ډومین نه دی چې هغه ریزن سمونږ زو خو چونکی پولیس هر یو ډاټا جی پته ولګي کنه او نه ډیټا خوشته جی 4 ټو 5 پته ولګي نو پاره کې وستا سو پلانینګ جوړی رو په موثر افیکټیو جی ایگزیکټلی 4 ټو 5 پرسنټ زمونږ په دې 100 کې 4 ټو 5 چې دی هغه زمونږ دا بولټ انجریز خج بولټ او ایکسپلوزیو خدال ته کم دی بلاست وغیرہ ډیر کم دی چې په 3 4 مانس کې یو چیرتا وشي ګرنیټ تاسو خبر وکړه بلاست لپاره تاسو سره صدا چې اکوپمنټ شته چې هغه تاسو د مخکې نه پرایر دغه والی نه نه جی هغه چونکی زمونږ ډومین نه دی تاسو د پولیس سره هغه د بم ډیسپوزل سکواډ ایگزیکټلی زمونږ چونکی پوسټ ریسپانس دی او مونږ جی سیفټی خبره تاسو وکړه نو مونږ جی بالکل هیلمټ هم سره سره مونږ سره نی پیډز مونږ سره واټر ریسکیو لپاره خپل فایر ریسکیو لپاره مونږ سره فایر سوټ شته دی
बाकायदा फायरहुड भी बाकायदा हर सा हेलमेट वगैरह मुंगे चाहे सी बी ए कुमा चौ सिलेंडर टूल सीजना पूरा दी और द एक्सप्लोसिव दे पारा मुंगे सर जी आज मुंगे डोमेन ने दे बिकॉज मुंगे प्री रिस्पॉन्स बिल्कुल आगा जी पुलिस हाँ जी स्वाबाई द पारा स्टासो पर जहन की स्टासो खबर खाक जोड़ शिवी तास तो इमरजेंसी में टोला पता वाला गे दा ताउस तो टोल मसालो स्वाबाई के स्वाबाई जिले द पारा जगह जी तासु दिल दे से सीजन बता सो फ्यूचर की पखपल प्लानिंग की इंक्लूड कोल गाड़ी जैसे भी इंक्लूड कोल पकाए सर यो खुद फेक कॉल खबर दरमियान के लगा होने पाते राला अगा दस हेरे चिम मास हर चीज कुम डेटा प्रता रा जी अगा तकरीबन जमुंगा सब 25,000 पूरी कॉल सीधी अगा मुंगा ता फेक राजी फेक रा कता सोलान दे ओसम लाड़े और असी यो 2 मिनट के ना सरे 2 मिनट के भयो 50 کال نہ راشی صاحب محمد تا 50 ڈیجٹ میں لگ جاتا ہوا لا ہو مطلب کہ تاسو کہنے سره 15 20 خبر راضی یا 30 پدوا منٹو کے او مطلب دری چھ چون کہ دا فری ٹول فری نمبر دی او یو ار سڑے دے دے نو رس نقصان نشتا مونگا ہو ڈیفینیٹلی کال ریسیو کو زکہ چھ مونگا تا مخ کی نہیں پتہ چدا او دے سوک تی دے ایمرجنسی شتے گنیش ایگزیکٹلی جی ہو دی کہ نقصان دری چھ تاسو زمونگا نمبر انگیج کے او جی دا گورنمنٹ طرف نہ زمونگا تو لمیٹڈ نمبر ملاو شوی دی لائن زور تا وے مونگا نمبر نہ لائن بو وے 1122 لائن چھ دے اگر یو لیمٹ ہی سنگا موبائل کے خپل میموری گندا سے دا لائن ہم خپل یو لیمٹ ہی نو اگر تا سو انگیج کے چ تا سو اگر انگیج کے نو چا بل کا کال کئی 1122 بانے اگر تا لائن انگیج ور روانی اگر غریب لا بو موٹر وی ریزرونگ کس چ گم نے اگر تا ہیلپ پراپر ٹائم مان دیو پر ریکوائر ٹائم کی ملاو نہیں ایگزیکٹلی نو زمونگا دا زما دا ریکویسٹ ہے دا فیک کال سارا چ مطلب کائنڈلی دے دے پارا ما دا ثوابی عوام تا ایز ا خدمت مونگا دا خدمت کو دلتا سروس ورتا ورکو نو بینگا خادم ما دا ریکویسٹ سے چ دی دے زمونگا دا نمبر انگیج نہ ساتھی وجہ دار ہے چھ سبا تا دی کہ مونگا تا چا جان بچ کولو دے پارا ٹائم کم ملاوی دی شی دی شی اوکس مونگا تا لس منٹ مخ کنا کال کی لگیا تو اگر نمبر لس منٹ پس ملاو شو نو لس منٹ اگر دے پارا د جون دو د مر خبر ا دا لگے چھ تا سم پتر منٹوں نو گئی بالکل نو بیا جی میسج تر زو میسج دار جی چھ چون کہ دلتا میڈیکل ایمرجنسیز ڈیری دی اس گرمی موسم را روان دی نو گرمی کی اخپل بیماریانی ہائی کی ہیٹ سٹروک راجی سن سٹروک راجی ڈائریا راجی مطلب دار چ وومیٹنگ وغیرہ کے سی راجی چون کہ مونگا خوراک خیال نہ ساتو صفائی خیال نہ ساتو نو غیل وجہ نہ ددی زیاد چانس سی ددی نی لو جی مونگا پاکستان کے ملیریا یعنی چکم ویکٹر باؤنڈ ڈیزیز دی ڈینگی شو ملیریا شو نو غم کا مونگا صفائی خیال ساتو کم حکومت طرف نہ مونگا دے پارا گائیڈ لائنز چ فل آستین استعمال اوے مطلب پروٹیکشن کوے نو اغا مونگا کو کور کے ماسکیٹو سپرے کو نو اغا مونگا زیاد بچ کی گودین لو جی جنگلات اور کیسے زم دال تکی گی تیرا گرمی کی مشوی دی نو زما بدا ریکویسٹ چ کوم خلق او سیگریٹ دین بلے اغل تے داس سے مثلا نہ کئی جاری نہ اور لگی گنا بالکل جی پہاڑی ایریا کی شدی اغا دی کوشش کی چیرا اور لگاول کوشش تے نہ کئی اغا لوجنا یو خو انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن کی گی او جی پولوشن پھیلاوی گی او کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشن او بالکل مختلف گیس بالکل جی او اخی کی غٹ نقصان اغا آبادی تئی اکثر اغا اور دمر پھیلاو شی او جی چے اغا آبادیم چکم اور سر گیر چا پی رہی اغا غریبانان وکٹم شی خی جی تاسو خطرات سر اور وقت مخی تاسو رسکی کول کئی تاسو د خلکو خدمت کوي دا سی جی یو واقعیا ته د خپل جون یو دلچسپ او یو خاص ستوري را ته وای چې هغه تاسو د غکړی چې تاسو په ذهن هغه یو نقش د غکړی چې تاسو تاسو په جون کې تاسو په سرویس کې چې دا سی یو ستوري راغلی چې تاسو دا غینا سر واقعیات خو زموږ روزانه داسي چې چا جون بچکو او چا جون بچکول بذات خود یو غټه واقعیا ده بالکل ځکه چې چا جون چوک د مازورینا بچکی سوگ دا چاہتا بچے بچ کے سوگ نوے پیدا کے دو بچے بچ کے دا خطرے نا یا دا ایمرجنسی نا گائنی خبر حکومت آسو کرا نمونگا خو زمونگا ورکر چی دی یا زمونگا ریسکیور چی دی بریو ریسکیور دے آل آر ماشاءاللہ ویری ڈیڈیکیٹڈ و ہر سٹوری پا خپل لیول بانے یو سوپر سٹوری دا خو مطلب داری چی سوابی کانٹیکس کا کزا خبر ہو کم نو دا یورز ما زیگر مہام ٹائم و او فلڈ خبر روانے ہوئی نو ما تا اطلاع رالا ایوہ سیٹنگ دیر پا دغزی کی ناس ہوں
سب پانچ بجے ٹائم باو گرمی گا نہیں وینو پانچ بجے ٹائم مازی گری وی تقریبا اغنم لگ مخی نو ما تا کال ڈالو چیر اپ ہنڈ کی او بولے ولو چتی کی ما تا سے ایکسپلین کڑل چال تا دریا سندھو چتے دو نو دیکھو دا سوری دریا کابل چتے دو نو دیکھو دی او بوتا لار کم دل نو دامو چتے دلے ملتنا تربیلی نم لگی لگی اوپر کلا وی دلے آل دو اگی نارمل کلا وولے خو چونکہ ہلتن اوبر زیادہ شو نو دا لیول امر سر او چتے دو نو خلق دل تو سی گیم ہنڈ کی پکنک ہم مناو کئی نو ما زر زر ٹیم ولے گلو او چا بائکونا دا چا چھیلئی دا چا معشومان دا چا کچن سامان مطلب مونگا کا ٹیم کی دیتا نو گورو چھ دا اس انسان دے مونگا صرف ما تاس ہوئی لے مونگا انسان پور لیمیٹڈ نیو مونگا سا بچ کو لو والا مونگا سا نہیں لاؤ انوائرمنٹ ہم بچ کو جی اور لگے دلے دنو مونگا جنگل ہم بچ کو مونگا مطلب پیشوم بچ کو مونگا ڈاگ ہم بچ کو اہی کے ہاؤس ہولڈز ہم وہ بائکونا مائکونا سمرا مونگا بوٹس کے راچہ ہولے شل او مونگا خلق ایوکوئی ویٹ کرل او هغه ډیر زیات دعا گو وو دغه ډیر خلک چکر ته راغلی وو ویزټ ته راغلی وو هغه ته موږ ویل چې دا ورځ ویزټ سره خو بس مطلب عوام دی دا هغه لارې چانه دی بندې کړې موږ باغی سپورټ کوو موږ باغی خدمت کوو بالکل ډیر د سوابیوالو نه جستا سو سوابای کی تاسو سرویس کوی دار ځای یو خپل کلچر دی یو خپل خبرې دی او د خلکو یو خپل مزاج دی سوابای نه جستا سو س کمپلینټ دی چې هغه خلک بیا بیا ریپیټډلی او بیا کوي بینگ ریسکیو خو جی مونگا اس کمپلین نشتا ورنا دیر سپورٹیو خلق تھی اور دیر پازیٹیو دی اور مطلب داری چیز مونگا دیر زیاد قدر ہم کئی لار بانی چیرتا لار بندی ٹریفک لار بندی دیر لار رتا کولاو کی اور مطلب داری چیرتا مو اوئی نی نو حکومتی سطح بانی عوامی سطح بانی پا دفتری سطح بانی ہر چیرتا زمونگا علاقانو اور زمونگا دیر زیاد ریسپیکٹ تے اور خوب بس دا ریکویسٹ ورتا کہوں چی زمونگا عوام دا دی دا فائدے دے پارا دی چیز ہمونگا دا 1122 چکم کال دی یا نمبر دی ابن آشیس جی کالون بلکل اگزیکٹلی جی دا دی تا ریکویست تے چی کور کی دیور تو ہوئی بچو تا دیو ہوئی چی یار دا ممیلاو کوئے نو دیس ربا دی تا سرویس نورم خشی او اوسم خدی او مونږ باندې کوشش کوو چې نورم خوشي نور جی زمون په شیشه باندې تاسو خپل کتون کو تا وريدون کو تا اخیری سم میسج ورکول غواړم زمونگا آخرانی میسج دادی دو خبری دی دا خپل ځان خیال ساتے خپل صحت خیال ساتے خپل گرد ماحول چکم دے انوائرمنٹ اغیر خیال ساتے ذکر چھے ماحول دے نو مونگ گئیو او دا برداشت مظاہرہ دیر زیادہ کوئے او دا دین علاوہ بار بار دا خبر ریپیٹ کاؤں دا زمونگا مجبوری اور توائی یا زمونگا ڈیمانڈ اور توائی چسا نام تاسو ور کوئے اغا زمونگا تا ان نیسیسری کال مکوئے ذکر چغیر وجنا زمونگا نمبر چھ دی آغا ڈیر زیاد انگیج کی گئی اور آخر کی پاکستان پائندہ باد ریسکیو زندہ باد ڈیر ڈیر مہربانی تھینک یو سو مچ ڈیر ڈیر